بسم الله الرحمن الرحیم. د نننی کلاس زمونږه چې کوم ټاپک دی نو هغه دی پروناون. پروناون څه ته وایي؟ اول ډیفینیشن لیکو بیا مخې ته خبره کوو. سو pronoun is a word which is used instead of a noun. Pronoun is a word. وګورئ جی pronoun is a word. pronoun یو لفظ دی which is used چې کوم استعمالیږي. pronoun is a word which is used instead معنا کی جگہ پځای instead of a noun. د noun پځای باندې. pronoun is a word. pronoun چې کوم دی دا یو لفظ دی which is used چې کوم استعمالیږي instead of a noun. د noun پځای باندې. هر هغه لفظ چې هغه د noun پځای استعمال شو هغه ته موږ څه وایو؟ pronoun. اوس چې دا څه شی هم دی دا مختلف الفاظ کېدای شي خو چې کله دا د ناون په ځای استعمالېده نو دې ته موږ څه وایو؟ pronoun. pronoun is a word. pronoun یو لفظ دی which is used چې کوم استعمالیږي instead of a noun. د noun په ځای. مثال Ali goes to school. Ali goes to school. He reads there. He reads there. اوس وګورئ Ali goes to school په دې جمله کې زموږ سره یو سکول چې کوم دی ناون دی بل زموږ سره Ali دی. په دې دویمه جمله کې یو لفظ دی چې هغه he دی. دا he چې کوم دی نو وګورئ دا استعمال شوی د دې Ali په ځای باندې دی. نو دې پروناون ته دې لفظ ته چې کوم دی نو موږ څه وایو؟ دې ته موږ پروناون وایو. ځکه چې دا لفظ هی لفظ چې کوم دی نو دا استعمال شوی دی د Ali په ځای باندې. او تا په تعریف کې دا خبره کړې وه چې پروناون داسې یو لفظ دی چې دا به د ناون په ځای استعمالیږي. اوس وګورئ موږ دا وایو چې Ali goes to school. وګورئ چې Ali سکول ته ځي. He reads there. هغه هلته سبق وایي. هغه نو هغه نه څوک مراد دی؟ Ali. د هغه نه څوک مراد دی؟ Ali. He reads there. هغه هلته سبق وایي. اوس وګورئ چې څومره موږ مخې ته ځو او د Ali په باره کې موږ خبره کوو نو موږ به Ali نه ریپیټ کوو ځکه چې عموما نیمز چې کوم دی نو هغه نه ریپیټ کېږي. نیمز نه ریپیټ کېږي. د هغې په ځای چې کوم دی نو موږ بیا متبادل لفظ استعمالوو. موږ وایو یاره Ali چې کوم دی نو هغه سکول ته ځي او هغه چې کوم دی نو هلته سبق وایي. هغه بیا واپس راځي کور ته. هغه چې کوم دی نو روټۍ خوري. هغه بیا کپړې بدلوي. هغه چې کوم دی نو بیا مونځ کوي. هغه بیا مدرسې ته ځي. اوس وګوره څومره د هغه لفظ چې موږ استعمالوو نو دا موږ د ناون په ځای استعمالوو. هر هغه لفظ چې هغه د ناون په ځای باندې استعمال شي نو هغې ته موږ څه وایو؟ پروناون. نو په دې جمله کې وګورئ هی زموږ سره چې کوم دی د Ali په ځای استعمال شوی دی. د Ali دپاره استعمال شوی دی. د دې وجې نه هی زموږ سره څه دی؟ پروناون دی. بل مثال به ووایو چې Aisha is a student. Aisha is a student. She reads at government high school. Aisha is a student. She reads at government high school. اوس وګورئ په دې جمله کې عایشه زموږ سره څه شی دی؟ زموږ سره ناون دی. او د دې ناون دپاره په دې دویمه جمله کې زموږ سره یو ټکی استعمال شوی دی د دې ناون په ځای. دې لفظ ته چې کوم دی نو موږ څه وایو؟ دې ته موږ پروناون وایو. ولې ورته پروناون وایو؟ ځکه چې دا د ناون په ځای استعمال شوی دی او کم لفظ چې د ناون په ځای باندې استعمال شي هغې ته موږ څه وایو؟ پروناون وایو. د دې نه علاوه چې کوم دی نو زموږ سره هی شي دا شو او ایټ زموږ سره پکې راځي. بل بیا چې کوم دی نو بل زموږ سره آی دی دا هم پروناون دی. وی دی دا هم پروناون دی. یو دی دا هم پروناون دی او دی دا هم پروناون دی. د دې نه علاوه نور هم پروناونس شته. د پروناون تقریبا 9 قسمونه دي خو دا پروناونس چې کوم دي نو دا زیات مشهور دي او زیات زموږ په معاشره کې استعمالیږي او فهم هم آسان دی. زده کړه هم آسانه ده. د دې وجې نه چې کوم دی نو ما صرف په مثال کې د مثال په تور باندې صرف تاسو ته هی شي اټ آی وی یو دی دا مې سره ولیکل. نور د دې نه علاوه نور هم ډېر شی پروناونس دي. وګورئ جی په پښتو کې کوم تاسو پوهیږئ ما په پروناون باندې وګورئ زه مونږه تاسو هغه دا دغه دوی
دا وګورئ په پښتو کې څه دي پروناونز دي او دا چې کوم دی نو هی شي اٹ آی وی یو دی دا په انګلیش کې دي دغه شان په اردو کې ګورئ میں ہم آپ تم یہ وہ دا اوس وګورئ دا د اردو څه دي پروناونز دي نو امید لرم چې تاسو به په دې پروناون باندې څه حده پورې پوه شوي یئ که نه یې پوه شوي ویډیو دوباره وګورئ کوم ځای کې کنفیوژن دی نو تاسو څه وکئ کمنټ خامخا وکئ د هغې به تاسو له انشاءالله العزیز موږ جواب درکو او چینل سبسکرایب کړئ چې کوم